افغان حکومت د پلچرخي او باګرام په شمول د هیواد له ګڼو زندانونو نه د طالبانو 900 زندانیان د مقابل لوري د اوربند د اعلان په تمه د خنیت له مخې خوشی کړل. دا لومړنۍ لویه جوپه طالب بندیان دي چې په ډله ییز ډول د افغان حکومت لخوا خوشی کیږي، او د ملي امنیت شورا هم د دغو بندیانو ازادي د افغاني مذاکراتو لپاره د افغان حکومت د ښه نیت ښکارندوی بللې ده. خو طالبانو یې په ځواب کې همدومره ویلي دي چې د دغه اقدام هرکلی کوي او ژر به دوی هم د دولت ګڼ شمېر بندیان خوشی کړي. حکومت که څه هم د بندیانو تبادلې، اوربند او افغاني مذاکراتو ته یو تر بله تړاو ورکړی دی، خو طالبانو بیا ویلي چې د بندیانو خوشی کول به افغاني مذاکراتو ته او افغاني مذاکرات به اوربند ته لاره خلاصه کړي. پوښتنه دا ده چې افغان حکومت په یوه ورځ نږدې زر بندیان خوشی کولی شول، نو دا کار یې پخوا ولې نه کوه؟ او طالبان چې له افغاني مذاکراتو وروسته د اوربند خبره کوي، دا کار ولې سر له اوسه نه کوي؟ سلامونه او ښې چارې. زه سعید شینوار یم. نن تودې خبرې په همدې تړاو بحث ته ځانګړي دي. ما سره مېلمانه دي له کراچۍ نه د سیاسي چارو شنونکی عنایت الله کاکړ، د سولې عالي شورا غړی عبدالحق حقیار، او د حقوق پوهانو د ټولنې مرستیال سبحان مصباح. درې واړه ستړي مشې، په خیر راغلئ. مس باسب، زه تاسو سره راپیلوم. 900 بندیان یا هم په دوه ورځو کې زر بندیان خوشی کیږي، فکر کوئ چې څنګه ممکنه ده؟ یو وخت کې حکومت ټینګار کوو چې دا په لنډ وخت کې د دومره بندیانو خوشی کول امکان نه لري، فکر کوئ هغه وخت کې رښتیا هم قانوني ستونزه وه او کاسی یوه بهانه وه؟ ډیره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو په بحث کې ډیرو درنو ګډون کوونکو او د تلویزیون کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. زموږ یو منتخبه نظام ده، مدونه نظام ده، د اساسي قانون پر اساس باندې ولسمشر سربیره پر ده چې د مجازاتو د عفو او د تخفیف په ارتباط باندې ورته یو صلاحیت د اساسي قانون 3 مادې اتلسمه فقره کې ورکړل شوی ده. خو د اجرات جزایی قانون په 355 ماده کې بیا ورته محدودیتونه هم رامنځته شوي دي. نو دا محدودیتونه په ټوله کې مدیریتي محدودیت شته، ځکه هغه 5000 بندیان چې پخوا دوی پې باندې کړی وه، هغه سیاسي محدودیت خو هم وه. دغه د موږ او تاسو د سیاسي ستونزې چې ولې چې هغه فضل د خدای را تر یو حده راولار هموار شولې، خو حقوقي محدودیتونه چې ولسمشر نشي کولی د هغه په اساس باندې ټول بندیان خوشی کړي، هغه اتمه ورده په 355 ماده د اجراتي جزایي قانون کې، او د دې تر څنګه یو بل تعدیل په لومړۍ زمینه د اجراتي جزایي قانون کې راغلی. د دې تعدیل په 10 ماده کې بیا یو سلسله نور مجرمین دي چې هغه د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي او مثلا د کورني او بهرني امنیت پورې مربوطه مجرمین، جنګي مجرمین، بشر ضد نسل کشۍ، دغه مجرمینو لپاره عفو نشته. او د دې تر څنګه هغه څوک چې محاکمه یې لا خلاصه شوې نه اوسي، هغه نه عفو کیږي مګر دا چې لوی څارنوالي قرار د حفظ ورکړي. نو محدودیتونه شته ولسمشر ته. اوس موږ د حکومت نه دا وضاحت غواړو چې دا زر کسه شاوخوا چې خوشی شول، ښه موږ یې هرکلی کوو، دا ښه کار شو، سوله ضرورت ده. خو د یو مسؤول حکومت تر عنوان لاندې، د یو مسؤول ولسمشر تر عنوان لاندې، موږ له دې نه غوښتنه دا ده چې دغه وضاحتونه ورکړي. هغه کسان چې هغه کټګوري کسان چې نشي کولی هغه عفو شي، هغه خوشی شي، د هغې په هکله باید وضاحت ورکړي. او دا ګورې واضحه خبر ده، هغه چې حق العبد لري هغه نشي، حق العبد موضوع خوندي پاتې کیږي. او د دې تر څنګ هغه کټګوري د مجرمینو چې هغه متکرره مجرم وسي، قتل عمد وسي، اختطاف وسي، فساد اداري او مالي وسي، ګروګانګري وسي، دا هغه نوه مجرمین دي چې د دوی خوشی کېدل د حقوقي اړخه ستونزې لري. د دې وضاحت موږ له حکومت نه غواړو. ډېره زیاته مننه کاکړ صاحب. تاسې هم ستړي مشئ، حکومت یو لوی ریسک واخیست. تاسې د مصباح صاحب خبره واورېده چې پوښتنه باید د حکومت نه وشي او باید ځواب راکړي، او ګڼ لوري لا اوس هم په دې باندې خوشحاله نه دي چې ولې زر طالبان داسې په یوه ورځ باندې خوشی شول. حکومت دا هر څه د ښه نیت په نوم باندې وکړل او وی ویل چې موږ ته باید ځواب راشي د اوربند د غځېدو، مګر فکر نه کوي چې د طالبانو ځواب ډیر سوړ و. هغوی ویل چې اوربند نه، د بندیانو په بدل کې بندیان. یوه خبره شینوار صاحب محترمه، دلته دا د مصباح صاحب وفرمایل چې دوی له حکومته وضاحت غواړي.
او هلته ولسمشر ځینې حقوقي او قانوني محدودیتونه لري چې د هغو په بنا باندې دی نشي کولی چې په دومره شمېر کې بندیان په یو وار باندې آزاد کړي. البته دوی هم د دې ملاتړ کوي چې دا زر کسان چې آزاد شوي دي دا د سولې له پروسې سره مرسته کولی شي او دا ډېر ښه کار شوی دی. په عین حال کې موږ هم د دې ملاتړ کوو، بلکې ټول ولس د ملاتړ کوي. خبره په دې ځای کې ده لکه مصباح صاحب دا خبره وکړه چې ځینې هغه کسان چې هغه متکرر مجرمین دي یا متکرر مجرمین دي یا ځینې هغه کسان چې هغه په نسل کشي کې لاس لري یا ځینې هغه کسان چې هغه د بشري حقوقو په تخلف کې لاس لري، د افغانستان حکومت ولسمشر نشي کولی چې هغه د ځینو محدودیتونو له مخې قانوني محدودیتونو له مخې خوشي کړي او دوی په دې اړه باندې له دولته وضاحت غواړي. نو په دې تړاو باندې خو لومړۍ خبره ده، دې ته پام کول پکار دي چې کومه حده چې د نسل کشي د مجرمینو او د جنګي جنایتکارانو خبره ده، د بشر د حقوقو د متخلفینو خبره ده، یا مثلا کدي چې د غاصبینو او د اختطافچیانو خبره ده، نو دا خلکو په پولي چرخي او بګرام کې نه دي. دا خلکو په حکومت کې د حکومت په دستګاه کې شامل خلک دي. هغوی ته خو د مارشالي رتبې ورکول کېږي او هغوی خو نازول کېږي، هغوی خو د لومړۍ مرستیالي دندې ورته سپارل کېږي. هغه خلک چې څوک متکرر مجرمین دي یا څوک چې اختطاف افشان دي، هغه خو په حکومت کې مزې اخلي. راله دا خبره په دې کې چې طالبانو په نوم چې دا کوم بنجان نیول شوي دي په بګرام او پولي چرخي کې، دا بنجان دي تاسو باغ څونه کتلي وي پرون دغه ویډیوګانو به تاسو کتلي چې په هغو کې د سلو کلونو یو سپینګیری بابا د سلو کلونو عمر ته رسېدلی او هغه هم د طالب په نوم باندې بندي وو. یا مثلا د نوزاد د سنګین دي، نوزاد ولسوالۍ وي د کندهار کاکر صاحب. کاکر صاحب زه دغلته ستاسو خبره لږه نیسم. حکومت وایي چې دا طالبانو کې چې موږ نیولې دا موږ سپینې کوترې نه دي نیولې، دوی ځانمرګي بریدونه کړي دي، دوی لوی لوی بریدونه تراهان دي، دوی لاس په لاس نیول شوي دي جګړې په ډګر کې. اصلا حکومت هم دا خبره کوي. ګوره تاسو خبرو ته دوام بله، ځینې کسان به په دې کې داسې وي چې هغو به بریدونه کړي وي، ځینې کسان به داسې وي سبقمندانان پاتې شوي وي. خو ګورئ دا 15,000 کسان یا 10,000 کسان یا دا 25,000 کسان چې اوس د حکومت سره بند پراته دي، دا ټول قمندانان نه دي، نه دا ټول عام وسلوال دي، بلکې دا ټول عام ولسي وګړي دي چې د شک په بنیاد باندې دي، د شک په بنسټ باندې دي راوړل شوي دي. که تاسو فکر وکړئ ګورئ په سیاسي مخالفتونو کې همیشه سی یو بل ته تاوان رسول کېږي، هغه د شک په اساس باندې رسول کېږي. یعنې که یو څوک په چا باندې ثبوت ونه لري چې یو شک قربانې ولري، هم چې دا سړی د ما مخالف کېدای شي، سیاسي مخالف کېدای شي، هغه راولي زندان ته یې اچوي. نو دا کوم کسان چې دي راوستلي دي شک نشته، چې په دې کې به ځینې داسې کسان وي چې به دولت ته مطلوب و، حکومت ته به مطلوب و، شک نشته شته. ځینې داسې کسان دي چې هغو به قتلونه کړي وي. خو کله چې خبره د سولې راځي، کله چې خبره د بین افغاني تفاهم د پیل راځي، کله چې خبره د دې راځي چې د افغانستان د طالبانو او د امریکا د حکومت ترمنځ یو تړون لاسلیک شوی دی، چې د افغانستان د مستقبل د جوړولو په خاطر باندې، په افغانستان کې د سولې د ثبات او د استقرار د رامنځته کېدو په خاطر باندې دا تړون لاسلیک شوی دی، نو د دې تړون د مخې د افغانستان حکومت من حیث د وجهت او د یو فریق تطبیقي، لکه څنګه چې امریکایانو دې ته اشاره کړې ده، په تړون کې اشاره ورته کړې چې د یو تطبیقي جهت په بڼه باندې دا د افغانستان د حکومت مکلفیت وو چې دا کسان یې باید خوشي کړي وای. او په عین زمان کې که تاسو فکر کړی وي دغه تړون تطبیقي اړخ ته چې وګورو، جناب محترم دغه جناب محترم مصباح صاحب ته بهتره دا خبره معلومه وي چې د دې تړون هغه تطبیقي اسنادو کې دا خبره راغلی ده چې دا کوم کسان چې خلاصیږي دوی به دا تحریري تعهد کوي د افغانستان له حکومت سره او له اړوندو ادارات و قانونو سره چې دوی به بیا د جنگ ډګر ته نه ستنېږي. نو چې یوازې دغه تحریري تعهد موجود وي چې به د جنگ ډګر ته نه ستنېږي، بیا دا شک کول یا دا وضاحتونه غوښتل د ما په ګومان باندې دا به بیا داسې څه وي چې هغه به یو بنسټ ونه لري. صحیح. زما د پوښتنې ته ځواب رانه که چې طالبانو ځواب سوړ و، وایي چې بندیانو په بدل کې بندیان در خوشې کوو، اوربند غزولو دپاره یې دا خوشې کړي وو. ګوري شنوار صاحب محترم، دلته یوې حقیقت ته پام کول په کار دي چې تېر کال طالبانو د اختر په موده کې اوربند کړی و، خو هغه اوربند غیر اعلانیه یا نه اعلان شوی اوربند و. خو سږ کال د دې کال په جریان کې چې کوم هغه ولسي ذهنیت و، هغه ټول د یو اعلانیه او د یو ښکاره اوربند پلوي باندې ټولو خلکو دا غوښتنه درلوده چې باید داسې اوربند رامنځته شي چې هغه خلک ورباندې وپوهېږي، خلک وپوهېږي چې هره اوربند د افغانستان کې جګړه درېدلې ده. نو طالبانو د ولسي ذهنیت ارزونې په برخه کې طالبان یو فعال یو کمیټه لري چې هغه دغه ولسي ذهنیتونه ارزوي. نو د همدغه ولسي ذهنیت ارزونې په پایله کې دوی سږ کال بیا اعلانیه اوربند وکړو. اوس راله خبره په دې کې چې آیا طالبان به اوربند وغځوي که بیا نه وغځوي. اصولا که موږ تاسو فکر وکړو دغه بندیان د 2000 کسانو را روان د 3000 کسانو چې لا هم له دولت سره بند پاتې دي او دوی باید خوشي کړي،
د دوغو د خلاصولو د لوجستیکي امکاناتو د رامنځته کولو لپاره او د انتظامی ستونزو د لمنځه وړلو لپاره هغوی په مسؤول ډول باندې خپل سیمو ته د رسولو لپاره دا لازمه ده چې هلته استقرار او امن په دې لارو کې موجود وي او دوی څوک ونه ځوروي او د افغانستان ولس د خپلو خپلوانو د راخلاصېدو نه خوشحاله شي او خوند واخلي. نو بنا دلته دي اوربند اړتیا شته او طالبانو دغه اړتیا حس کړې ده او زه داسې فکر کوم چې طالبان همدا اوس د ولسي ذهنیت په ارزونه باندې بوخت دي او امکان شته که دا ولسي ارزونه دوی بشپړه کړه او د ولس لخوا دغه متکرر ډول باندې غوښتنې د اوربند په برخه کې رامنځته شوې امکان شته طالبان دا اوربند وغځوي، بلکې امکان شته زه داسې ګومان کوم چې په سلو کې اتیا تر اوسه پورې دا امکان شته چې طالبان به دا اوربند نور هم وغځوي انشاءالله تر څو پورې چې پیل افغاني تفاهم پروسه پیل کېږي کېدای شي تر هغو پورې دا اوربند طالبان وغځوي. صحیح حقیار صاحب، لږ ناوخته شو، تاسو ته راځمه، ستړي مشئ. فکر کوي چې افغان حکومت چې د اوربن په تمه باندې بندیان خوشی کړي وو او حسن نیت یې ښکاره کړی وو، فکر کوي چې طالبانو اوربند ونه کړ او درې ورځې اوربند ختم شو او د افغانستان د حکومت د حسن نیت دا کارتوس هم پوچ لاړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته او تاسو ټولو درنو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. د حکومت کم حسن نیت په خاطر باندې چې بندیان خوشی کړی دي یا خوشی کوي دا یو نیک اقدام ده، دغه موږ هرکلی کوو او خدای پاک دې هغوی ته هم دا توفیق ورکړي چې دوی هم بالمثل حرکت وکړي. خو یوه خبره دلته ده چې په دغه درې ورځنۍ اوربند کې یعنی د طالبانو هغه کم تشدد چې پخوا درلود د افغانستان د ملت په مقابل کې د افغانستان د نظامیانو په مقابل کې هغه تشدد کې کمواله راغلی که نه ده؟ اوس اصلي خبره دی چې که د جناب شینواري صاحب چې باید موږ په دې باندې مطالعه وکړو چې د دغه درې ورځو اوربند کې دغه کم زندانیان چې خلاصیږي د دغه زندانیانو خلاصون په نتیجه کې د افغانستان معضله حل کیږي که نه؟ د دغه یو جنګي ډله پیاوړتیا ده. زه د سیاسي تحلیلګارانو نه چې کله د سولې پارسه کې یا مثلا د افغانستان د بېطرفي په خاطر باندې دوی میډیا ته وځي، موږ هغه خلکو ته چې په میډیا کې د افغانستان د صلح دپاره یا د افغانستان د معضلې د حل دپاره غږیږو باید واقعبینانه قضاوت ولرو. واقعبینانه قضاوت دا دی چې د افغانستان جنگ د افغانستان د حل لاره د بندیانو په خوشي کولو کې نه ده، بلکې د تعهداتو په نتیجه کې دغه حل لاره پیدا کیږي او دغه تعهدات هغه چا ته مربوطیږي چې هغوی تقریبا کلونه کلونه په دې معضله کې دخیل دي، په جنگ کې دخیل وو، اوس هم په سوله کې عملا دخیل دي. هغوی هم اوس دا فشار په حکومت باندې راولي چې تاسې زر تر زره بندیان خلاص کړئ. خو ملت ته دا سوال ده، ملت ته دا سوال پیدا کیږي چې صحیح ده بندیان خوشی کیږي، ولې په افغانستان کې دغه بندیان په خوشی کولو په کې یعنی څه خوالی راځي؟ بندیان خوشی شو، لار د هغوی ډله پیاوړی شو، دا بندي دلته وو، د دې امنیت خوندي وو، د دې ژوند خوندي وو، دا چې دې ځینه خوشی کیږي ځي هلته بلته مرګ ته یعنی هغه د مرګ په صفه کې بیا دی یو ځای کیږي. ما په نظر باندې دا د جنگ او د حل لار یعنی جنگ نه کمیږي او حل لار هم په دې کې نه پیدا کیږي. ښه خبره دا ده چې اوس هغه څوک چې دلته په جنگ کې هم دخیل وو او هغه څوک چې مثلا په دغه سوله کې اوس عملا دخیل دي هغوی دا فشارونه په افغانستان په حکومت باندې راولي، هغوی باید دې ته اوس متوجه اوسیږي چې کم حل لاره پیدا شي چې موږ وکولی شو چې یو نسبي سولې ته لاره پیدا کړو. او بل خبره زما خوشبینی په دې باندې ده چې اوس حکومت کې هم ډېر یو وسیع تغیرات راغلی ده، ډېر تقریبا په دغه سیاسونو کې یو اجماع راغلی ده. دغه اجماع هم کولی شي دا د سیاسونو اجماع د حکومت دغه متحد چې کوم هغه تعهدات لري دوی انشاءالله په دې ته ژمن دي. اوس متاسفانه چې د خارجانو لخوا هم دا فشار په حکومت باندې چې تاسو سر بندیان خوشی کوئ، دغه بندیانو خوشی کول د حل لاره شوه، د افغانستان معضله خلاص شو. طالبان وای چې همدغه حل لاره خلاصې. حقیار صاحب، طالبان وای چې 15,000 بندیان را خوشی کا، زما باور وشي چې تسول تنیت لري، بیا به د هغې نه وروسته د افغانستان دایمي حل لارې ته لاره ورسره خلاصه شي. طالبان دا خبره به نه نیسي؟ طالبانو چې چا سره هوکړې ته رسېدلي دي په هغوی باندې دوی دونه باور نه لري چې حداقل
دغه بندیانو دوی اوربان د اعلان کی په نتیجه کې دا بندیان خلاصي. هغه افغانان چې په زندانونو کې پراته دي هغه افغانان دي په زندانونو ووزي، هغه افغانان چې په خطو کې پراته دي باید د خطو نه ووزي، هغه افغانان چې دلته مري باید د مرګ نه نجات پیدا کړي. مونږ تنها دا نه غواړو چې د یو ډلې بندیان ایله شي او نور دې مري. آیا دا زندانیان ډېر مهم دي که د افغانستان د خلکو مرګ ډېر مهم ده؟ د افغانستان د خلکو وینه تویول مهم ده؟ ما په نظر باندې هر سنه مهمه خبره دا ده چې د افغانستان د خلکو د وینې تویولو لاره بنده شي، مخکې له دې چې یو څوک مري، یو څوک چې په زندان کې ده هغه نه دی ته مونږ ترجیح ورکوو چې مرګ باید وتړل شي، مرګ لاره باید بنده شي. او طالبانو نه مونږ دا په کلکه باندې دا هیله کوو چې نور دا لوبه دې پرېږدي، نور زیاتې د افغانستان خلکو سره دا لوبه دې بس کړي. که تاسو غواړئ واقعا د افغانستان په خلکو په زړه کې ځای پیدا کړي، هغه ځای په دې رقم باندې تاسو پیدا کولی شئ. د افغانستان خلکو باندې تاسو رحم وکړئ. وخت چې تاسو په افغانستان خلکو باندې رحم نه کوئ، تاسو بندیانو جغه ځینې خوشي کېږي، هغه ځای تاسو سره په صف کې درېږي، بیرته جنګ ډګر ته رادانګي، دا خو بیا حل لاره نه ده، دا خو سوله نه ده. سوله لاره دا ده چې راځئ دغه چې بندیان ایله کېږي دا لړۍ دې باید داسې پرانستل شي، دا ورځ په ورځ دا پړی د بندیانو د خوشي کولو لړۍ پیاوړی شي. خو دلته هم یو امیدواري خلکو ته باید پیدا شي چې هغوی د خلکو هم افغانستان خلکو ته هم یو امیدواري پیدا شي. ولا طالبان هم دې ته ژمن دي چې حداقل دوی غواړي چې صلح وکړي، غواړي چې مثلا اوربند وکړي، غواړي چې د افغانستان د خلکو د وینې تویولو لاره بنده شي. مزباس دلته یو خبره دا وشوه چې که د بندیانو خوشي کول حل لاره وي بیا صحیح ده، بیا یې ور خوشې کوي. تاسو ویل چې نه، طالبانو د خوشي کولو په تړاو باندې ځینې پوښتنې شته او حکومت باید وضاحت ورکړي. کاکړ صاحب یوه خبره وکړه، وایي چې دلته ځینې خلک دي که بشري جنایتونو کې مسؤول دي، هغوی حکومت کې دي، که اختطاف کې مسؤول دي، هغه د حکومت خلک دي. پس دا طالبان چې نیول شوي دا د شک په بنیاد باندې نیول شوي دي. ولې تاسو دا خبره کوئ چې د دوی په تړاو باندې د حکومت نه حساب غواړي؟ یو بله خبره دا ده چې ما سره هم دا پوښتنه ده، د بندیانو د جګړې ته نه ستنېدو تضمین باندې تاسو څه وایاست؟ ځینې خلک وایي چې د هغوی د بند مودې کمې پاتې وي. مثلا یو سړی دی لس کاله بند ورباندې اوښتی دی، نه نیم کاله تیر کړي دي، شپږ میاشتې پاتې دي، نو هغې نه ته ور تیر شوې. فلهذا حکومت ورباندې دا حق نه لري چې د خوشي کېدو نه وروسته دی جنګ ته ځي او که کور ته ځي. ګورئ، زه په خپله ما د بګرام په زندان کې د حقوقي مشاور په توګه کار کړی او د اته زرو زیاتو بندیانو شاوخوا په محاکمې کې مې مرسته کړې ده د حقوقي اړخه چې دا پروسه چټکه لاړه شي. اکثریت یې صحیح ده، هغه ځینې به بې ګناه هم ول، په هغې کې موږ بحث نه کوو. ولې هغه کسان چې نیول شوي ول د هغوی د محاکمې مسله، هغه قاضي چې حکم کوه هغه یو مستقله قاضي و، هغه څارنوال چې صورت دعوا جوړوله، هغه جرایم وصف د جرمي چې ورته تعینول، هغه درې ګونه عناصر د جرمي چې په نظر کې نیول شوي ول چې هغه مادي و معنوي و قانوني ول، هغه ټول په نظر کې ول. هغه موارد باندې چې دوی نیول شوي ول هغه مخکې له مخکې د قانون له لحاظه جرم و او دوی مجرمین ول. دا چې یعنی ثابت شوي مجرمین درې واړو محکمو په حکم پر اساس باندې یعنی مجرم ثابت شوي ول. ما مخکې ویلي چې هغه چې محاکمه په جریان کې وسی هغه د اساسي قانون د 15مې ماده پر اساس باندې برات زما اصلي حالت ده، هغه شخص بیگناه ده، او بیگناه شخص نه عفو لاندې راځي نه تخفیف لاندې راځي، هغه مسله کاملا حل ده. او دا چې نور کسان مجرمین دي، موږ د نورو مجرمینو په ارتباط باندې هم غږ اوچته کړی ده. هغه تور چې په څوک چې اوس د مارشالۍ رتبه ورته ورکول کېږي، تور پرې باندې د یو جرم لګېدلی و، موږ په هغه باندې هم غږ پورته که. هغه تور هم د موږ غوښتنه ده چې په هغه حکله هم لویه څارنوالي خپل وضاحتونه ورکړي. یعنی که هر څوک د هر جرم مرتکب کېږي د قانون پر وړاندې هغه مجرم ده. او دا چې په عمل کې حکومت دوګونه چلند کوي هغه د حکومت ستونزه ده. خو موږ غواړو دا مسله واضحه بیان کړو چې دا خبره شته. د تضمین په ارتباط باندې ګورئ، جرم یو شخصي عمل ده او جرم هغه وخت رامنځته کېږي چې درې ګونه عناصر تطبیق شي. تحریري تضمین دا یوازې سیاسي او اخلاقي بڼه لري، حقوقي بڼه نه لري. یو څوک چې خوشې شو هغه په دې معنا چې ذاتي نور مجرم نه ده،
پرته د هغه تکمیلی او طبي مجازاتو نه چې بیرته په جزا په کود کې وړاندوینه ورته شوې ده چې لغه نه به محروم وي. مثلا ځینې مجرمینو ته چې د هغوی مجازات له لسو کالو پورته وشي یا له لسو کالو نه کته پورې دغه نسل کشي او داخلي امنیت او خارجي امنیت او دغه رقم بشري جرایمو باندې محکوم وشي، هغوی یو سلسله نور محدودیتونه لکه قانون نشي نومانده ولای په انتخاباتو کې، لکه بعضې محدودیتونه ورته راغلي په د اجازات کود په 221 ماده کې هغه ټول موارد مشخص دي. پرته له هغې نه که څوک خوشي کېږي هغه یو عادي شخص ده او بیا که بیرته جرم مرتکب کېږي هیڅ نوع ضمانت له حقوقي اړخه کار نه کوي، ولې له سیاسي اړخه ممکن دا یو ذهنیت ورته ورکړل شي چې دوی دا کار نه کوي. او زه د ما خپله نظر داده زه فکر نه کوم هغه کسان چې خوشي کېږي بیرته جنګونو ته ولاړ شي، ځکه هغه کومه تجربه چې زه لرم زندان ډېر د زجر ځای ده، هغه یو ورځ چې څوک زندان نویني فکر نه کوم چې هغه مخته ولاړ شي. خو مهمه مسله دلته موږ لپاره د عدالت تامینېدل دي. اوس نظام شته، نظام ده، موږ ولسمشر لرو او ولسمشر د اساسي قانون د 16 مادې پر اساس په خپلو تصامیمو کې باید اولیا مصالح او منافع او عامه منافع په نظر کې ونیسي. او نه 18 کې ماده د اساسي قانون کې ولسمشر د ولس او ولسي جرګې په مقابل کې مسؤل ده، هغه باید موږ ته وضاحتونه راکړي. اساسي قانون نه د څار په ارتباط باندې د تطبیق د څار دا د 18 ماده لومړی فقره لومړی مسؤلیت چې ولسمشر ته ورکړل شوی دا ده چې ولسمشر باید د اساسي قانون نه د څار د تطبیق د څارنې مسؤلیت لري. دا اوس دغه هغه موارد دي چې تطبیق په ارتباط باندې موږ د ولس په توګه څنګه وضاحتونه غواړو. ډیره زیاته مننه کاکړ صاحب. دوی د وضاحت د غوښتلو خبره بیا هم تکرار کړه، د طالبانو د مجرم کېدو او د مجرم نه ثابتېدو خبره باندې هم خپل سپیناوی وکړ چې 7000 بندیانو په تړاو باندې مې مرسته کړې ده چې هغوی کې یو څه بې ګناه وو خو مګر نورې چې دی واقعا مجرمینو. دلته حقیار صاحب یوه خبره وکړه چې طالبانو ولې ویني بندولو باندې ټینګار نه کوي کې د خپل کسانو پر اخوشه کولو باندې ټینګار کوي، وایي چې دا خو ژوند دي هغه نور چې مري دا غوي د مرګ مخه دی ونیسي، دا خو به ورخوش شي بندیان خوشی کېدل خو د سولې تړون نروسته هم کې دي شي یا هم سولې ته داخلي دون نروسته هم کې دي شي، مګر ضرورت خدا ده چې خلک سا واخلي او وربند وویني. شنواره صاحب محترم، لمړی خبره خدا ده چې مصباح صاحب محترم کوم وضاحتونه وکړل، ډېر په زړه پورې وضاحتونه. اگر که زه د اختلاف حق بیا هم په ځینو مواردو کې ورسره لرم، خو په کوم ډول چې دوی د خپل تخصص او د خپل هغه تبحر په پایله کې دوی کوم وضاحتونه وکړل او هغه قانوني او حقوقي نکات یې موږته څرګند کړل، او په تېره بیا د هغه تعهداتو باره کې چې هغه تحریري دي او هغه مثلا حقوقي اصل نه لري او سیاسي یو قسم دغه به لري ارزښت به لري، اما حقوقي اړخ هغه هېڅ تضمین نه شي ګڼل کېدلی. دا ډېر په زړه پورې وضاحتونه او مصباح صاحب ته د الله تعالی اجر ورکړي، خدای پاک دې کوښښونه کې بریالي ولري. البته په دې وو ټکي زه اختلاف جرأت بیا هم له مصباح صاحب سره کولای سم چې دوی به په شخصي ډول باندې واقعا هم کوشش کړی، مرسته به یې هم کړي په ډېرو مواردو کې، او دغه دوسیې به هم ډېرې په غور او په دقت سره کتلي. خو هغه څه چې موږ تجربه کړي دي، فرض کړه ما شخصا په خپل ځان باندې تجربه کړي دي، یا مثلا په کورنۍ په غړو باندې تجربه کړي، یا په خپلوانو په قریبانو باندې تجربه کړي دي، دا اکثریت بې ګناه خلک دي چې هغه نیول شوي دي. وروسته له دې چې دا کومې قضیې جوړې شوي دي، باور وکړه چې یعنی د موږ خپل د کور سړی د 60000 ډالر هم یو وارې قاضي ته رشوت ورکړی ده، او 10000 ډالر بیا څارنوالانو قاضیانو ته رشوت ورکړی ده، 8000 ډالر بیا بل قاضي ته رشوت ورکړی. سم دا اوس هم د موږ سره د واتس اپ مې هر څه موجود دي، موږ د هغه بے ګناه بندي راخلاصولو په دغه کې په فایل کې ورکړی. کاکر صاحب کیدای شي ځنې خلک صبر وکړي، کله ځنې خلک پوښتنه کوي وایي چې یو څوک بے ګناه وسی او په خپل حق باندې باوري وسی، پس داغه د پاره څه ضرور دی چې د خپل مسلو ته رشوت ورکړي. یو بل خبره دام کیږي چې طالبان هم د خپل کسانو د خوشی کولو د پاره او داغوی د سزاګانو د تخفیف د پاره رشوتونه تیری. ګوري زه نه پوهېږم د طالبانو هغه دغه خو رسمي پروسیجر خو ماته نه ده معلوم چې آیا واقعا به دا شی موجود وي که به نه وي موجود. خو ما خو د ځان خبره وزه خو په رسمي ډول باندې، یعنی زه اوس له کومه زه مثلا نیول شوی یم، له ما سره دومره په برقي ډول باندې برقي شرطونه ماته راکول شوي دي، ما د لاسونو حالت دغه شته چې زه په لاس کې اوس قلم نه سم نیولی، یعنی هغه دماغ عصبي دغه دومره کمزوري شوي دي، ورسره هغه رشتې دومره کمزوري شوي دي، زه په لاس کې قلم نه سم نیولی. زه په شخصي ډول باندې امرالله صالح په شخصي ډول باندې زه شوق کړی یم، زه ماته برقي شرطونه برقي کرنټونه راکړي دي، کنه خو زه
صالح صاحب اوس هیواد لومړی ولسمشر دا مجبور احمد یو احترام کوم درنک بیم باندې به متقینه کیږم خورا خبره به دی جای کی سی بهر حال اوس خبره به دی جای کده لکه څنګه چې حقیار سم محترم و فرمایل خبره دا شاید چې دغه بندیان او خلاصون لکه څنګه چې دی وې چې دغه مسلې د حل لار نه ده دا به شک د حل د سی د سی قصیر المیعاد لار بینی سم لا سی لار بینی خدا هغه څه دی چې د حل لار ته وزنه ثابت دلای شي. مثلا د امریکایانو او طالبانو ترمنځ په تړون کې دا خبره شوې ده چې ک 15000 بندیان د طالبانو خلاصيږي په همغه ورځ باندې به بین افغاني تفاهم هغه مذاکرات شروع کړي. په بین افغاني تفاهم کې تاسو وکتل د طالبانو انعطاف تاسو وکتل چې په څلور او پنځه واري د افغانستان د سیاسي جهاتونو هیئتونه ورغلل د سیاسي ګوندونو هیئتونه ورغلل او د دې ډېر ښه استفاده کړل. په هغه هیئتونو کې حتی د شخصیتونو چې هغه د طالبانو سره دښمني وي تیر کړی وي لکه مثلا د جنرال صاحب دوستم زو یا مثلا د جنرال صاحب مطلب بیگ زو متین بیگ صاحب یا مثلا فوزیه کوپی و یا مثلا دغه نور د کسانو دا ټول طالبان ورته استقبال کړ او طالبان په عین حال کې دا خبره بار بار کوي چې بین افغاني تفاهم کې موږ غواړو چې دا ستونزه اساسي ډول باندې حل شي او د طالبانو ټینګار په دې باندې هم و چې د افغانستان حکومت او هغه سیاسي جهاتونه چې د حکومت تر چتر لاندې دي هغوی باید یو استازي جامع او شامل یو ټیم جوړ کړي او له موږ سره بین افغاني مذاکرات وکړي نه ترڅو موږ خپل مشکل وسره رافو. نو ان شاء الله تعالی د سه امید سه هله خو خبره ده کاکر صاحب خبره ده دا خو خبره ده چې طالبان کوي چې منګه طالبان په دې کې به کپینځه زره طالبان خلاصي زره نفر په حکومت اسکر خلاصي یاره بیچاره کوم ګوري په دښتو کې په کلیو کې په غرونو کې په باندو کې په کانټینرونو کې پراته دي هغه آب او هوا یې نامناسبه وي خوراکونه یې نامناسبه وي رسیدګي څوک نشي ورته کولای طالبان غریبانه په خپل پټ ګرځي کله چې دوی پټ ګرځي په کانټینرونو کې بندیان ته په ډوډۍ څوک وړي او به څوک وړي هغه غریبانه په ځان ته مشکل کېږي نو کپینځه زره کسان داخ خلاصي زره کسان هغه خلاصي نو په دې باندې باید موږ خوشاله شو چې د دوه طرفونو د بندیان سره خلاص او الله تعالی جل جلاله دغه بل افغاني تفاهم د پروسه چې د پیسې کله چې پروسه پیسې به ان شاء الله تعالی خبرې سره کیږي الله تعالی جل جلاله به په ژوند باندې رحم او سره تو کې او یو بل خبرې به سره ومني. طالبان په اسلامي نظام باندې ټینګار کوي او اسلامي نظام ټول افغانستان غواړي خدا چې څنګه اسلامي نظام په کوم شکل په کوم باندې په کوم ډول د علماء او کاکر صاحب دا خبرې وي خي دي خو یو خبره دی وي زمونږ مومني کنه ور باندې وي وکی کنه خا خبره ده دا بالکل د تاسو دا خبره ټول ولست خبره ډیره معقوله ده دا غوښتنه ډیره معقوله ده او طالبان باید او شاید دوربان په غزولو کې هیڅ قباحت نشته ولې ځکه چې وځي زیاتره متضرر کسان چې دي د جګړې نه زیاتره افغانان دي په دوه غاړو هم طالب افغان ده هم د افغانستان دي حکومت کوم قوتونو اردو او د پولیسو او امنیتي ارګانونو مسولین چې دي دا هم افغانان دي دا تاوان بل اخر افغانانو ته رسیدي سبا که په افغانستان کې جوړجاړی راځي نو همدغه کسانو ته به موږ اړتیا او ضرورت لرو چې په امنیتي ارګانونو کې په نورو ارګانونو کې کار ځنی واخلو او دلته به دا شي چې موږ خپل لاس سره وزلي موږ به بیا کسان نه لرو. تاسو باور وکړئ چې طالبانو د اسلامي امارات له وخت نه تجربه لرمه چې په کندهار کې د امیر د کور د برقي کارونو د دغه لپاره د ډیزاین لپاره مو کسانو ته ضرورت درلود خو هغه کسان په یو راکټ په برید کې وزن سي او کوم مسؤل کسان کوم اهل خبره کسان سي ول شوروي نه ډاکټرا وی راوړي به هغه غریبانه وزن سي او موږ په ټول افغانستان کې چې کسان نه درلود په هغه باندې په معیار باندې برقي کارونو سره ورسي او سبب موږ په هر شي کې دغه احتیاج او محتاج یو بناء خه خبره ده چې د افغانستان اسلامي امارات او د طالبانو قیادت قربان باندې غوړو کې دا د ولس غوښتنه ده په داخله کې سخت جوړې خلکو غوښتنه ده هر طالب دا غواړي او ان شاء الله زه امیدوار یم او زه هیله من یم د طالبانو قیادت په همدا اوسم په دې خبره باندې بس کوي او ممکن ډیر زر ان شاء الله په دې تړاو باندې اعلان ډیر زیات من حقیار صاحب تاسو ولې خوشبینه نه یاستئ مثلا وای چې دا بندیانو خوشی کېدل خو خبره ده کنه چې دواړو لوري نه د تنګسون او د تکلیفونو نه خلق ووزي د ټارچر نه ووزي د تعذیب نه د شکنجو نه سره ووزي خپل کورونو ترستانه شي یو خسته دوستانه فضا جوړه شي او طالبانو ته وای په کار دي چې اوربند وکي دا خو هیڅ منطقي غیر منطقي خبره نه ده چې طالبان دا داسې کار کوي چې اوربند نه کوي خم نه کوي ستاسي ولې د طالبانو د خوشی کېدو په اړه د ضمانت باندې شک دی فکر کوي چې دوی به بیرته جګړې ته لاړ شي. شنواری صاحب کېده شي د ټولو نزه په دې باندې خوشبينه اوسم شي چې طالبانو بندیان څه چې د افغانستان هیڅ وګړي په بند کې نه وي باید ټوله لشي خپله خبره دا ده
زه شنواری سمنګ په دغه واړه ماشومان چې کور کې کله مشر چې دی وړکای ماشوم ته یو څوې دی په جړا شي نو د کور چختن بیا غ مشر باندې دباو کې دی برته په خلا شي وس طالبانو مسله دلته د مونږ په دې باندې نو یو خپه چې طالبان ول طالبان د باټه لشي په زندانو کې د باټ نه پاتې وضاحت داده چې ایالات متحده امریکای کم نمائندگان چې طالبانو سره په تفاهم رسیدلی دي صحیح وس دا هوکړه د طالبانو د امریکای ترمنځ وا کده هوکړه د طالبانو د افغانستان د حکومت ترمنځ وا او کچیرته امریکا د افغانستان حکومت نه نمائندګي کړای ال طالبانو ته او هغه دا تفاهم به د امریکای نمائنداو د افغانستان حکومت په دې تفاهم رسیدلی وي چې مونږه د افغانستان په نمائندګي باندې تای سره غږیږو او تای سره دا وعده مونږ تای سره ورکو ولې دوی تطبیقین او کچیرته دا تفاهم دوی د حکومت سره نه وای دا د حکومت په چارو کې سری مداخله ده دوام دا هم د حکومت خودګزری ګورم چې حکومت هم پرون د طالبانو د درې ورځو د ورمن په نتیجه کې فور رئیس جمهور اعلان وکړ چې دا تقریبا د دوی هغه بندیانو خوش شوی بندیان تعداد 2000 ته ورسېده طالبان د درې ورځو نورم وربند اعلان وکړ 15000 د خوش شي ها 15 ورځې د نور راکې سرول بندیان د خوش شي دوی حد اقل د درې ورځو وربند ته آمده نه دي او دغه تقاضا او دا فشار په حکومت باندې راولي چې نه تاسو ټول بندیان خوش کړئ ما په نظر باندې د حکومت باندې یو خوانه خود طالبانو فشار ده بل خوانه د افغانستان د امریکای له خوا غټ فشار ده که په حکومت باندې فشار وي او که حکومت ورته مجبوریتونه لري موږ افغانستان حکومت نه د افغانستان د امریکای دی نمائندگانو نه دا وضاحت مونږ غواړو صحیح خبره ده مونږ ټول نه د افغانستان ملت صلح ته یعنی ارتیا او لیوالتیا لري ولې هغه صلح مونږ غواړو چې هغه کې مونږ برته بل غټه قرباني ورنکو هغه کې مونږ بیا برته د افغانستان هر څو چاته تسلیم نکو مونږه دغه صلح غواړو چې طالبان او د افغانستان ملت افغانستان حکومت سره ورونو په شکل باندې په دې وطن کې ګډ جون فایل کی ګډ حکومت دوی جوړ کی او د نورو د باداری او د غلامی او موږ باید خلاص شو اوس مشکل دا ده امریکا راضی د افغانستان حکومت باندې دا فشار راول چې زر تر تر بندیان خوشکا خو موږ دغه نه غټ په دې امریکایانو باندې کوو چې هدا اقل درې ورځې اوربند ته طالبان آمده کی درې ورځې نور د اوربند وکي توکل په خدای دغه درې ورځې کې یا یو څه پرمختګ وشي یو څه بندیان چې پاتې دوی به خوش شي هغه دوی ملګری دي موږ هم دوی ورور نه یو موږ هم افغانان یو موږ هم دردمن یو موږ نه د چا نه طرفداري کوو وزر نه د حکومت نه طرفداري کوو نه د طالب دي دغه اعمال د ورته توجه ورکولای شم ولی که څوک توجه ورته ورکړي دوی طالبان سره همکاري نه کوي دوی طالبان سره هغه چا دښمنی دادش طالبان دې تاسو شپه جنگ وکي زمونږ د طالبانو سره دوستي دادش به طالبان په دې باندې پوکو چې په افغانستان کې حل لار کم ده په دغه جنگ کې شل کالو کې تاسو د امریکایانو د افغانستان حکومت جنگ وو په دغه شل کالو کې تاسو سلا سره وړنی لري غیر د دې چې د افغانستان ملت تاسو په غم په ټغر باندې کې نه ولې دي غیر د دې چې نور موږ تاسو د دې جګړې نه منفعتونه لیدلې دي غیر د دې چې تاسو د صفوف نزوانان په دغه کې زندانو کې پراته دي د اردو ملي او د پولیسو نزوانان د خاورو لاندې سوي دي ګټه سوا ګټه چاته رسیدلې ده صحیح وو تاسو دې ته لیک زرا مده وګي مده وو صحیح چې هادي اقل ته تاسو د جنگ ملت راضی ده کنه ده تاسو په جنگ ملت خوشاله ده کنه تاسو په صلح باندې ملت خوشاليږي تاسو درې ورځې قربان دي لانو کې د ملت اکسل عمل تاسو ولیدل چې څونه ملت تاسو ته خوخه اظهار وکړو وڅ کبرته تاسو جنگ ډګر ته مخه کوي غیر له تاسو نظامیانو نو څوک په دې باندې خوشاليږي صحیح د افغانستان خوشحالي د افغانستان د خلکو خوشحالي په دې کې ده چې نور په لیاز د خدای خدای نه وډار سي نور د په لیاز د خدای د خود د افغانستان ملت باندې رحم وکي نور خو د خپل لاس د خدای په دې ملت په وینو باندې ځان د پاره موقفونه ملټوي ډیر زیاته زه په ټولو اړخ باندې دا غا کوم د ټولو نه مونږ ډیر ډیر دور نه لیدل دي د ټولو نه مونږ ډیر تاوانونه لیدل دي ځکه چې مونږ ملت یو ولی که تاسو بیا په دغه د ملت په وینو باندې یو چیرته ځان رسوي سبا تاسو د پاره هم دا موقف ډیر دوامدار نه پاتې کیږي خو خبره دا ده چې در سره رحمینه کار واخلی او سله رحمی چې څوک کوي په هغه باندې خدای پاک هم ان شاء الله سله رحمی کوي رحم کوي هغه د خدای پاک په نظر کې هم او څوک چې د خدای په مخلوق باندې رحم نه کوي په هغه باندې خدای رحم نه کوي ډیر زیات مننه مس باسه ما باید دا پوښتنه اوله کې درنکړی و دلته یادونه وشو سار ما یو بل باس لرو دا غي کې ممدا خبره او حقوقي باس البته
خبره دا و چې دا د طالبانو بندیانو ته موږ څه نوم ورکولی شو؟ جنګي بندیان دي او که سیاسي بندیان دي؟ جنګي بندیان خو معلومه خبره ده قانون کې چې هغه په کومو دغ شرایطو باندې نیول کېږي. سیاسي بندیان خو بیا د شک په بنیاد باندې چې وخت یې کاکړ صاحب یادونه وکړه، یا هم د مخالفت په بنیاد باندې نیول کېږي. بیا د سیاسي او جنګي بندیانو د خوشې کولو په رابطه باندې حکومت حق لري چې ځینې شرایط وضع کړي مقابل لوري ته؟ ګورئ، زه غواړم یو وضاحت ورکړم. دغه سیاسي بندي شتون نه لري. سیاست په اصلي تعریف کې ښه ژوند کولو ته وایي. او سیاست یو تګلاره ده، او سیاست جرم نه ده، سیاست کول جرم نه دي. بندي موږ هغه چاته وایو چې د اساسي قانون د 15مې ماده پر اساس باندې د دې صلاح محکمې د په واسطه باندې په قاطع توګه یا په نهایي توګه محکوم شي، مجرم وپیژندل شي، او بیا لار شي حبس ته. انواع د مجازات په تخنیکي لحاظ باندې بیا فرق کوي. خو مجرم هغه ده چې د افغانستان نافذه قوانین یې، جزایی قوانین یې نقض کړي وشي. جزا ګوري د اجتماعي قرارداد د فلسفه پر اساس باندې قانون چې ده د خلکو د وګړو قرارداد د خپل حکومتونو سره ده. دې لپاره چې ښه ژوند وکړي، په امن کې وشي، مسؤول وشي. دغه کسان چې موږ مجرم بولو دا د افغانستان قوانین نقض کړی دي او مجرم شوی دي د عادلانه محاکمه لاره نه. زه یو شی غواړم وضاحت ورکم. یو نړیواله اصطلاح ده په نامه د رانګ فول کانویکشن، یا هغه کسان چې به بیګناه توګه محکوم کیږي. دا یو جهانی ستونزه ده. په امریکا کې هم کسان شته چې په بیګناه توګه محاکمه کیږي، لکه څنګه چې کاکر صاحب وویل چې هلته کسان بیګناه ول. زه دا خبرې تاییدوم. په افغانستان کې خو بیا د قضایه قوه د موږ ستونزې ډېرې لري. دا شی موږ منو در سره، ولې په ټوله کې دغه طالبان چې بندیان شوي دي دا اکثریت د کورنۍ او بهرنیو جرایمو په وړاندې چې هغه د جرم تر عنوان لاندې د موږ په جزا په کوټ کې تعریف شوي دي. په دویم کتاب کې، په لومړی، دویم، څلورم، څلور باب په مکمله کې نسل کشی جرایم، بشری حق جرایم، کورنۍ او بهرنۍ جرایم دا ټول دي. او د دوی محاکمه هم عادلانه محاکمه شوې ده، ورته ټول محکومین دي. نو دا مجرمین دي. اوس حکومت په دې کې پرته له دې چې قانون ورته اجازه ورنکي هیڅ نوې تغییرات نشي راوستلی. یعنی ولسمشر ته دغه صلاحیت ورکړل چې یو مجازات عفو کی او یا هم تخفیف بکره، ولی د دې اساسي قانون اتلسمه فقره د 38مه ماده ده ورکړي ده. خو محدودیت بیرته بیا په جزا اجرایی اجرات جزایی قانون کړه. اجرات جزایی قانون د پارلمان په واسطه باندې جوړ شوی ده، د خلکو د اساسو په واسطه. نو دا محدودیت په ارتباط باندې ولسمشر پرته له دې چې په قانون کې تغییر راوستل شي هغه حقوقي مشروعیت نشته ده. د موږ هدف د وضاحت نه داده سیده دا قانون په خوام نقض شوی ده، ولسمشر نقض کړی، په ډیرو نقض کړی ده. قانون د نقضی خو زه غواړم یو څه وایم چې دا نقض د قانون ده. د دې تر څنګه دوی د وضاحت ورکي بل څه لاسته راوړل نشته د نقض د قانون په مقابل کې. او همدا پوښتنه کوله چې حکومت حق لري چې د طالبانو تاسو ویل چې ځنی اول خداره ته چې کوم کوډونو لمخه د طالبان محاکمه کیږي، او بیا چې د حکومت د طالبانو د خوشی کولو په مقابل کې حق لري یو ډلیز ډول باندې، ی طالب نه بل څوک ډلیز ډول باندې د بندیانو خوشی کولو په مقابل کې یو څه وغواړي؟ په حقوقي لحاظ ګورې دا نظام نوښته شوی نظام د هر څه واضح دی. یعنی د په اختصاصي توګه یو مورد نه دراغله چې دا د طالب وسی. یعنی قانون یو عام موضوع په ارتباط باندې په دویم کتاب څلور باب په مکمله کې، خصوصا لومړی باب اندغه چې کورنۍ او امنیت عامه او مسؤلیت عامه او د دولت په ضد جرایم تر عنوان لاندې په دې باب کې مکمله دغه جرایم ټول راغلي دي، واضح دي. نو په دغه مجرمینو په ارتباط باندې بیا هم حکومت ته هغه محدودیتونه شته دي چې مثلا په اجرات جزایی قانون کې له 3 او 3/4 نه تر 3 او 5/5 ماده پورې د عفو او د تخفیف په ارتباط باندې ټول موارد واضح دي. لدین ورهخوا بیا حکومت په خپل سر نشي کولای
چې په ډلایي توګه مثلا دا اوس کده زر کسو کې هغه کسان چې هغه محدودیت پورې مربوطه و چې خوشی کیږي نو حقوقی مسولیت شته ده لاند را ته حکومت حق لري چې د بندینه قسم واخلي چې ته بیا دا کار نه کوي نه ګوري یو څوک چې یواری خوش شو دا مجازات په خپل په حکم کې واضح کیږي په مجازاتو کې داسې مجازات نشته چې هغه تعهد واخلي بیرته چې تاسو دا کار مکوي یعنی دا یو عرف ده د موږ په قضایي نظام کې کله چې دا نور مجرمین هم خوشي کیږي یو ضمانت ته اخلي دا یو په ذهني لحاظ باندې ښه خبر ده یعنی د دې زه مخالف نه یم خو حقوقي اساس نه لري چې ځکه جرم هغه وخت رامنځته کیږي چې ډېره زیاته مننه کاکړ صاحب دا باس هم راټولوو زه غواړم چې تاسو ماته دا یوه خبره واضح کړئ آیا هغه طالبان چې خوشي کیږي ستاسې موندنې په دې تړاو باندې څه دي دا یو ملکي وګړی ورنه جوړیږي که نه طالبانو ته ورځي د هغوی سره یې رابطه بیرته پاتې کیږي ځکه په دې تړاو باندې ټول ولس یا ټول خلک یا ټول لوري شک لري چې دا طالب چې دې ځینه خوشي کیږي چیرته ځي او مخکې ورځو کې رحمت الله نبیل وویل چې د ملي امنیت پخواني مشر چې یو خوشي شوی طالب د انس حقاني سره چې و د حقاني شبکې هغه اوس تللی دی او په اسلام آباد کې د حقاني شبکې ځینې چارې بیا مالی خان بیرته یې ځینې چارې په لاس کې اخیستې دي کوری داس خبر ده دا عین داسې خبر ده کله طالبان سره سړي حکومت د امنیتور قانون حکومت غړي بندیان وي او هغه بیا طالبان خوشي کی او بیا تاسو دغه په تړاو باندې پوښتنه کوي چې هغه مثلا چیرته دي هغه خلکو یو قرارداد لمخې د حکومت مامورین دي او ککل د حکومتي ارګانونو افسران او چارواکي وو غواړي چې بیرته د جګړې محاسه ستانسي نو هغوی ستنیږي هیڅ شک او شبه نشته طالبان علی هذا القياس یو بیات لمخې د خپل امارت او د خپل امیر تر او د خپل چارواکو تر حکم لاندې دي بیا په تیره بیا چې کله هو ککل د هغو د خلاصېدا پروسه یا لکه مخکې تاسو ویل چې طالبان مثلا د پیسو مقابل کې خپل بندیان راخوشي کوي یا دا ټوله قضایي پروسه د طالبانو له لارې د طالبانو د تحریک له لارې په رسمي شکل باندې مخ وړاندې بیول کېږي نو طبعا هغوی به یو له بل سره د تړاو یو تعهد لري البته تر کومه بریده چې د ما موندنې دي یا مثلا زه ځینې کسان پېژنم هغه څنګه بنده راخلاصوي دي هغو زیاترو زیاترو یو ولسی یو عام ځوان پیل کړی دی ځکه هغو ډېر وخت بندونو کې تیر کړی هغه په نفسیاتي او رواني او په عصبي ډول باندې هغه ډېر زیات ځپل شوی وي نو هغوی بچیان وي شاسری په کور کې پاتې وي اولادونه په کور کې پاتې وي هغوی د پلار شفقت ته ضرورت لري نو بنا ان ډېر داسې کسان دي چې هغه بیرته راشي په کور کې له خپلو اولادونو سره یو عادي ژوند پیل کړي نو داسې کسان هم امکان شته چې وي لکه پرون یوه په ویډیو کې ښکارېږي یو طالب هغه د بي بي سي خبریالې ته وایي هغه پوښتنه ځینې کوي ستاسې بیرته کور ته ولاړ شئ څه به کوي نو هغو ته زموږ د خپلو مشرانو امر او حکم ته انتظار باسو کله چې امر راته وکړي موږ به هغه ډول کوو خو لکه ما مخکې عرض وکړو دلته چې په تړون کې یو ډول داسې تعهد سره موجود دی چې دغه کسان چې خلاصېږي دا به بیرته بیا د جنگ دګر ته نستنیږي نو طالبان چون کې له امریکایانو سره خپل کړی تعهد باندې ټکی پټه کې ولاړ دي بنا ان د ما باور ده چې دا کسان چې ستانه شي دا به خپل کورونو ته ستانه شي او یو عادي ژوند به پیل کوي او دا به دوباره بیا د جګړې دګر ته نراځي او ان شاء الله دا صحیح لمس ته چې لدی ورسره به جګړه پای ته ورسیږي لدی ورسره بیا د جګړې ضرورت پېښ نشي چې یو څوک هلته راشي او په جګړه کې ډېر زیاته مننه لکه ما مخکې عرض وکړو دلته چې په تړون کې یو ډول داسې تعهد سره موجود دی چې دغه کسان چې خلاصېږي دا به بیرته بیا د جنگ دګر ته نستنیږي نو طالبان چون کې له امریکایانو سره خپل کړی تعهد باندې ټکی پټه کې ولاړ دي بنا ان د ما باور ده چې دا کسان چې ستانه شي دا به خپل کورونو ته ستانه شي او یو عادي ژوند به پیل کوي او دا به دوباره بیا د جګړې دګر ته نراځي او ان شاء الله دا صحیح لمس ته چې لدی ورسره به جګړه پای ته ورسیږي لدی ورسره بیا د جګړې ضرورت پېښ نشي چې یو څوک هلته راشي او په جګړه کې ډېره زیاته مننه حقیار صاحب وخت بیخي کم دی یو دقه کې راته ووایاست اوس خو فضا جوړه شوې دا حکومت کوشش او حکومت وایي چې طالبان اوربند وغځي موږ به دینه خ اقدامات وکړو او د طالبانو پورې تړاو لري چې سولې پروسه چټک کړي ک ضعیف کړي ک اوربند وکړو موږ به نور هم خ انعطاف ښکار کړو اوس مسولیتونه څه دي حکومت فکر کوي چې په طالبانو باندې خپل مسولیت ورواچو څه باید وشي طالبان په دې مقابل کې څه وکړي لاندې راته وایست جناب شنواری صاحب دا غوره حکومت تقریبا پسبای بندر سوالای
کله چې د طالبان لخوا لږ ذره انعطاف ښودل شوی د حکومت بالمثل په مقابل کې تقریبا څو چنده یعنی انعطاف ښودلی ده. بندیانو خبره وه هغه د بندیان تقریبا خوشې کیږي در حال چې په دې بندیانو باندې افغانستان د قوای قضایه او حکمونه صادر شوي دي. خو دا د رئیس جمهور صلاحیتو کې دا دا خبره چې په افغانستان د ملي مسایلو دپاره د افغانستان د یعنی ولیاو د ساتنې دپاره دی کولی شي چې حداقل هغه کوم لارې چارې چې د افغانستان د خلکو په درد باندې خوري او د افغانستان د سولې دپاره یعنی په درد خوري هغه لارې دوی مخکې ونیسي. خو ښه خبره دا ده چې اوس دا وارې هغه مسلحین چې دلته دخیل دي څوک چې د سوله کې تقریبا د بهار نه ډېر زیات دخیل دي هغوی په دې کې تقریبا څونه چې په حکومت باندې فشار راولي دغون هم طالبان دې ته وهڅوي چې طالبان وکولی شي یعنی راشي د حکومت سره مخامخ کینی او د افغانستان د ملت او د حکومت او د طالبانو ترمنځ تقریبا درې اړخه یو مرجع جوړه شي او په دغه درې اړخه مرجع په نتیجه کې طالبان یو تفاهم ته ورسیږي نه یو امتیاز طلبي په شکل باندې ولی دوی بعد لغه چې کله تفاهم ته رسیږي بیا یو ملي اجماع د لارې حکومت باندې بیا کار وکړي چې څوک څه کار وکړي او څوک چیرته شامل شي. اوس مخکې له دې چې اوربند اعلان شي اوس په بندیانو باندې فشار د ټول مهم دا ده چې د بندیانو فشار نه بعد دوی سولې ته لږ ذره یعنی مخه وکړي یعنی موږ سوله د کومې طریقې نه د کومې لارې نه موږ راوستلی شو. ډېره زیاته مننه مصبا صاحب. دغه پروسه تاسو ویل چې قانوني راشي ښه به شي طالبانو ته څومره حوصله پکار ده چې انعطاف هم وساتي او د افغانستان د حکومت له لوري هغه قانوني پروسو ته هم په تمه پاتې شي یا حکومت ته څومره پکار دي په لنډ ډول کراته وایاست چې هر څه په قانون چوکاټ کې مخته ویسي؟ ګورې سوله یوه پروسه ده یوه لړۍ ده دا یوه پروژه نه ده چې ختمه شي د دې راتګ خو به وشي د دې ساتنه ډېره مهمه مسله ده دا هغه وخت ساتل کیږي چې دوی یو نظام ته ژمن شي د منګه نظام سم نظام ده دوی دې بیا طالبان دي که بیا وروسته د تعدیل په ارتباط بحث کوي بیا هغه لویه جرګه ده هغه به تعدیل پرې راولي. حکومت خو مکلفه ده چې د همدغه نظام په اساس باندې مخته ولاړ شي هغه حقوقي مکلفیتونه لري د خپل یعنی دوی ته لازمه ده چې هغه ستراتیژیانې د خپلې شفافه ستراتیژیانې په ملي منافع استواره وشي او د طالبانو لخوا نه مهیله دا ده چې دغه انډول مراد کړي یعنی له سره تر اخره دوی ډېر له زوره کار اخلي انډول نه مراتوي د کابل د ادارې خطاب کول یا مثلا صحیح ده چې موږ په نظام کې ستونزې لرو خو په راتلونکي کې که دوی غواړي چې صحیح نظام دلته را جوړ شي نو دوی دې راشي بحث او مباحثې ته له لارې نه دی راوړاندې شي دغه ښه نظام دی موږ ډېر ښه نظام ده په دې هکله به په وضاحتونه ورته ورکړل شي. ډېره زیاته مننه کاکړ صاحب. کاکړ صاحب ډېر کم وخت پاتې دی د دواړو لوریو مسؤلیتونه دینه وروسته څه دي؟ مهمه خبره دا ده چې دا کوم تړون چې طالبانو د امریکایانو ترمنځ افغانستان د سولې په تړاو سوی دا باید وساتل شي. بله خبره دا ده چې څومره زر ممکنه وي چې بندیانو د خلاصون پروسه له دواړو خواوو باید تسریع شي هغه باید چټکه شي. او درېیمه خبره دا ده چې څومره زر ممکنه وي باید د بین افغاني تفاهم دا کومه پروسه چې دا پای شي دولت باید د خپل پلوه یو استازی ټیم وټاکي او زر تر زره طالبان سره په خبرو اترو کې ښکیل کور ودان. کاکړ صاحب او مصبا صاحب او همدارس حقیقت خدای مراوله تودې خبرې نن لپاره همدومره په لوی الله مسپارم.